السلام علیکم ویورز نن زمون سرا کمانڈ اے سبسکرپٹ نن بمونگا دا سبسکرپٹ کمانڈ بارے کی خبر کو چی دا کمانڈ سی شی دے دا کمانڈ سرا پر استعمالی گی نو ویورز سبسکرپٹ کمانڈ دیر پر استعمالی گی چیارا مونگ سی لکلو کو او زوی ما چیارا زو سی لکل دا دی لکلو لان جرا ویستل غوارم ٹھیک تا مطلب ما دل لگی تاسو بخیل کری کلا چی مونگا کمسٹر چی کم باندورا وغیر دی کنا ان کی آگا جوڑاو ٹھیک تا نو مونگا لکو H2O مونگا H2O لکو کنا نو پا دی کی دا 2 لان دی کنا ٹھیک تا پا H2O کی دا 2 سی لان دی کنا دل دی کی را دی ٹھیک تا دا H لان دی را دی نو دیر پارا مونگا استعمالاو سبسکرپ کمان دلته کې سمې کړلو کم ټیکسټ چې مونږ لاندې راوستل غواړو هغه ټیکسټ به مونږ سلیکټ کړو او زموږ سره کمانډ یې سبسکرپټ ټیک ته ځای نه کړه سبسکرپټ ما سبسکرپټ کمانډ اپلای کو نو ګورې ریورس 202 لاندې راغی ټیک ته دا زموږ سره څه شي دا زموږ سره سبسکرپټ کمانډ دی ښه اوس دوی ما کې دا واپس ختم کا مونږ دا کمانډ اپلای کړی دی کنه دا واپس ختم کا دلته کې راشه دا زموږ سره ایکټیو دی کنه وګورئ دا زموږ سره ایکټیو دی دا ما کلیک کو واپس زموږ سره ان ایکټیو شو ټیک ته زموږ سره ټی 2 چې کوم دی 2 پلان دی راغلی او اوس 2 واپس کم دا 2 چې کوم جوړ کنډیشن او ال دې 2 واپس لاړو ها دغه پر مونږه سرکٹ کی استعمالو کنٹرول از ایکول ٹو سا کنٹرول از ایکول ٹو نو کو رے پر کنٹرول از ایکول ٹو باندې سبسکرپٹ کمانڈ اپلائی شلو پر کنٹرول از ایکول ٹو باندې کو واپس کمانڈ شو ختم شلو ہاں دین علاوہ دیکھو تاسو بخیال کرے ویورز جو منگلی کو فائیو سکوئر سلی کو فائیو سکوئر کنا نو پر فائیو سکوئر کی دا 2 سی 2 بر ای کنا دا 2 بر غلی کنا وز دوی ما کیا رضو دا 2 بر خیجوم کنا دیر پر منگا کمانڈ استعمالاو سب سوپر سکرپٹ سا سوپر سکرپٹ سوپر سکرپٹ کمانڈ ما اپلائی کو نو گورے و تی ویورز سو شو دو منگا 2 بر او کتو کنا ویورز ما سوپر سکرپٹ کمانڈ اپلائی کو نو دو منگ چکم ٹیکس سلیٹ کرے ہو آس شو آگا بر او کتلو ٹھیک تھا وہ جو ہے مچے رضو دا کمانڈ واپس ختم ول غوال ما ٹھیک تھا کنا نو زون سر دا کمانڈ اے گو دا اپلائی شو بھی دے ایک ٹیو دے کنا دا کمانڈ ما واپس کلک کو زون سر دا کا لکل سے شو زون سر دا کمانڈ واپس ان ایک ٹیو شو لو ہاں وی ور جو ہے مچے رضو دا کی بورڈ پر ذریعہ باندی دا سپر سکرپٹ کمانڈ اپلائی کو ول غوال ما دیر پر منگا شارٹ کٹ کی استعمالو کنٹرول شفٹ از ایکول ٹو کنٹرول shift is equal to ٹھیک تھا تو سبسکرپٹ پر استعمال ہو کنٹرول از ایکول ٹو اور سپر سکرپٹ پر استعمال ہو کنٹرول شفٹ از ایکول ٹو ٹھیک تھا